دا د ګوملې سیمې اوسیدونکی د 15 ماشومانو پلار عبدالخالق دی چې د خپلو دریو معذوره یا مایوبه ماشومانو ساتنه ورغاړي ده. هغه ټوله ورځ په کلي کې خپل معذوره ماشومان پر اوږو ګرځوي، خو البته په هر پولیو کمپین کې ارو مرو ویکسین کوي. 60 کلن عبدالخالق وایي کله چې ماشومان کم عمر وو دی هیله من وو چې پر خپلو پښو به روان شي، خو وروسته معلومه شوه چې هغه معذوره او د بل محتاج دي. مشومان کوم چې خپوړی جی کنه بیا بروخ ار کو چې پته ولګی چې دا خو مزوران دي نسیت لا ار په دې وایي موږ چې ار مطمئن نس دي دا خو متاجان دي دا بل څه کولو یي دا بل څه کول ور چې مور نسخت زی اخر دا میران نه بیش ار بلان نه بیش ار دا لاس کالا دا دا دې تو کالو یو بل پسې ورونه دي کنه اه دا بلان ونه کړه دا ما ته خوب نه رچ ورته یو خوب خراب څه دی خوب نه دی بیا ګرځې شپه ویش مجبوری ار یو خلونه چې دې دوار خلونه چې دې زم چې دا لاس کلا شل کلا کی جزا متاجان منی اختن خو چا غاو نه نو موري زیاتوي چې کڅه هم د ماشومانو مازوري سخت کړولې، خو بیا هم پار پولیو کمپین کې خپل تر 15 کلونو پورې عمر لرونکو څلورو ماشومانو ته د پولیو ضد قطرې ورکوي. هغه له خلکو هم غوښتنه کوي چې باید خپل ماشومان د ټول عمر له مازوري وساتي او له هغه سره د ماشومانو په علاج کې مرسته وکړي. زه دا سره د مې وړي وڅور ار دغه پېښور ته لاړو ار ویل چې خدای بیروخ دا دوی راکړه دا دا به ګرځېدای لږ ده اول ګرځېده د هغه نه بعد چېنس دا نه ګرځېش دا دا ګاډۍ متاج ګاډۍ ډېر بیکار ګاډۍ ګزر والی دا به خدای ته نه ما وس نه رسې چې زه ګرځوم نو یو شانه خو دې علاج وسی خدای دې پاره زه به مر سم مور به مړاسي قسم د خدمت نست نن سم ټیم تیر چې خدمت نه کوله بختوري شې ختم شي اوس علاج نست چې علاج وسی دا غټ خبر په کلی کې کارکونکو کې ویکسینیټر افتخار بیا وایي چې هغه پار پولیو کمپین کې د یوې کورنۍ مازوره ماشومانو ته هم د پولیو ضد قطرې ورکوي. د افتخار په خبره چې د مازوره ماشومانو پلار نه یوازې خپل ماشومان ویکسین کوي، بلکې نورو خلکو ته هم وایي چې خپل ماشومان د نورو له محتاجۍ وساتي. دا درې ماشومان دي چې سړي بشي دي دا غریبان لگا دي مازوره دي روزانہ باندې 30 کورونا کو چې کم کسان نه ورکي هغه ته پکار دی چې دا ورکی دا شاید کنه له بیماری جا له مزوری جا وساتل شي. ډاکټران وایي چې پولیو یا ګزړن یو داسې ناروغي ده چې د ماشومانو اندامونه فلج کوي. که څه هم د ناروغي علاج نسته، خو روغتیایي کارپوهان وایي چې د پولیو ضد قطرې ماشومان د ټول عمر له مازوري ژغورلی سي. په پاکستان کې په تیرو 14 میاشتو کې یو ماشوم هم په ګزړن نه دی اخته سوی. رفیع الله مندوخیل، VOA ډیوه، ګومله.